د باران وروسته سیلګرو د واورونو د خوندونو اخیستو په غرض د وادي لړم مخه کړې. خولې د سیلګرې د محکمې لخوا پر روان 15 کال کې د دې درې هیڅ ذکر نشته، کوم چې د فکر وړ خبره ده. نور تفصیل د احسان دانش په دې رپورت کې. دا زړه راښکونکي نظارې د وادي لړم دي. د باران وروسته په دې غریزه سیمه ښه ډېره واوره پرته ده، او همدغه وجه ده چې لوی واړه د دې واورو نه د خوندونو اخیستو په غرض د وادي لړم مخه کړې او بنډارې کوي. وادي لړم د کوزدیر په درشل پرته یو داسې غریزه سیمه ده چېرته چې په ژمي کې واورې او په اوړي کې د یخ موسم دپاره مشهوره ده. دلته د هفتې د میاشتې ټول تکاوټ د کاروبارونو والا کسان ناشي، نور کسان ناشي، ټول تکاوټ دلته کې هغوی ختم کړي. لړم ټاپ ته راغلی وو، سمې ډېر واورې شوې دي او یو بلم په واورو سموشته ډېر مزه وکړه. وادی لړم نن سبا د واورو سپین سادر په سر نور هم ښایسته او خوندور ښکاري. د ځایي خلکو لپاره دا واورې د روزګار یو ښه وسیله جوړه ده. دلته ځایي خلک د چپس، پکوړو او مشروباتو وغیره سټالونه هم لګولي. چې واورې وشي بس بیا موږ راځو په دې کې ناسي بس دا خرڅو دا د روزګار نور یې سم ذریعہ نشته. د زمینداری کوجه زمینداری نه چې پاره شو دوه لګا واورې وشي بیا راځي. د سیلګری سره سره وادی لړم په یو داسې ځای پروت دی چرته چې نه یوازې د دفاعي نقل او عمل لپاره بلکې د سیول ایویشن عمله، پی ټی وی بوستر او په 13 د سکندر اعظم یادونه هم په خپل لمن کې ځای کړي. خولې د سیلګری د محکمې لخوا د مناسب بندوبست نه کولو له وجې اکثر سیلګری د خفګان سرګندونی هم کوي. نور علاقو ترپته مری نتیاګلی دیر تر توجه کیږي، خو زمونږ د خولې د دیر د لوړ علاقه ده دې ترته چې کوم دی څوک دې توجه نه کوي. نو زمونږ د حکومت درخواست دی، خاص کر ټوریزم ډپارټمنټ ته، چې دې ترته توجه کوي. د سطح سمندر نه په 8.5 فټه جګوالی پرته وادي لړم د چکدرې نه 25 کیلومتره فاصله لري، او همدغه وجه ده چې سیلانیان د وخت او پیسو دواړو د بچ کولو په خاطر دې پله په ډېر ګڼ تعداد راځي او خپل وخت نه خوندي کوي. یو خوا د وادي لړم دا ښایسته نظارې او بل خوا د سیلګرۍ د محکمې د طرفه د دې نه شاملول د فکر وړ ده. احسان دانش، مشرق ټی وی، دیر پای.